سلام ګرانو زده کوونکو، هیله ده چې روغ او جوړ به وئ. راځو خپل د اکسل درسونو ته. تېر درس کې مونږ د چارټ په اړه مکمل خبرې وکړلې. راځو نن یو بله موضوع لرو په اکسل کې، لینک په نامه دی. لینک که څه هم ډېر ساده دی، یعنې اپشن یې ډېر ساده دي، خو کار یې ډېر مهم او اړین دی. زه به نن درس ورکړم په دې اړه، بیا به دې کې یو څه نور هم درته کار کوم ډېر په زړه پورې. هغه به په بل درس کې کار کوم. په دې کې به راځي چې فقط په لینک باندې وغږیږو چې څه موضوعات دي پکې. لینک باندې کلیک وکړئ، راشي لاندې برخه کې اپشن لري، په دې به کلیک وکړئ، موږ ته دا صفحه راخلاصوي. په دې صفحه کې تاسو کولی شئ د یو فایل لینک راوړئ، یعنې یو فایل دلته د اکسل فایل سره چې اوس ما راخلاص کړی لینک ورکړو، یا کولی شئ ځای په ځای د شیټونو ترمنځ لینک تاسو وضع کړئ، او همداسې نورې برخې دي. خو زه راځم داسې یو کار کوم. یو شیټ لرم، یو بل شیټ به هم اضافه کړم. په لومړي شیټ کې به زه یو جدول جوړ کړم. زه کار چټک کوم، ډېر ډیزاینو د پورې نه ګرځم. دا یو جدول شو زموږ. دلته به عنوان هم ورکړم، په دې شکل را بشم. دا برخه به زه مرج کړم، او په دې ځای کې به زه مثال دا ولیکم چې کمپیوټر سټوډنټس دي. صحیح دی، یعنې د کمپیوټر زده کوونکو لیست دی. او په شیټ 2 کې هم راځم، یو برخه انتخابوم، او دلته به داسې یو کار وکړم چې زه به د ډیټا ولیکم په دې ډول، او دا برخه به هم داسې سلیکټ کړم او را بشم مرج، او په دې برخه کې به هم زه دلته ولیکم چې انګلیش سټوډنټس. صحیح شو، انګلیش سټوډنټس. دا همداسې زه ډېر جدولونه کېدای شي جوړ کړم، 4 لاس 5 همداسې پسې ډېر جدولونه جوړوم. او دا شیټ 1 دا 2 دا 3 شو. فرض کړئ تاسو دلته زه یو 10 جدوله لرم. دغه 10 جدوله زه د ټولو لینک راوړم په 11 شیټ کې، او بیا د هغه ځای نه زه کولی شم چې همغه نورو شیټو ته لاسرسی پیدا کړم. ما اول شیټ هم جوړ کړ، دوم جوړ کړ، راځم دریم کې زه اوس لینک جوړ کړم. دلته به زه کلیک وکړم، که تاسو کولی شئ به عنوان ورکړئ ډېر ښه منظم. را به شئ د انزرټ ټاب او لینک برخې ته په دې اپشن به کلیک وکړئ. ځای په ځای غواړئ که نه، ځکه دلته زه 2 شیټه نور هم لرم، همدلته ځای په ځای لینکونه جوړوم. خیر لاړ به شئ پلیس ان دس ډاکومنټ ته. زه په دریم شیټ کې یم. د څوم شیټ لینک غواړئ راوړئ، د اول کلیک به پرې وکړئ. لاندې به راشئ کلیک وکړئ، بیا به راشئ د لینک برخې ته او پلیس ان دس ډاکومنټ، او بل د شي لینک راوړم د دوهم شیټ. اوس که زه غواړم چې د دریم شیټ نه مستقیم اول شیټ ته لاړ شم، دوم شیټ ته لاړ شم، نو فقط څه وکړئ، په مغه لینک باندې کلیک وکړئ، مستقیم تاسو هغه شیټ ته انتقالوئ. حتی دلته کولی شم زه بیرته یو لینک جوړ کړم، د لینک برخې ته راشم، دلته به ورته وایم چې بیرته ما دریم شیټ ته یوسه. اوس چې زه کله کلیک کوم، مستقیم ما دریم شیټ ته راوړي. یعنې د شیټونو ترمنځ مونږ لینک ایجادوو. دا یو موضوع. بله موضوع تاسو کولی شئ د فایل لینک راواخلئ. هغه څه رقم، هغه په لومړي اپشن کلیک وکړئ. زه د مثال په ډول راځم یو فایل راوړم دلته لینک، نو دغه فایل کوم ځای کې دی ور به شي دلته به انتخاب کړئ. زه ډیسکټاپ ورته انتخابوم. په ډیسکټاپ کې زه ډېر فایلونه لرم، خورا ډېر دي، خو په دې کې به زه مثال یو انتخاب کوم. د جابس په نامه زه یو ورډ فایل لرم، دا به انتخاب کوم، دې ته به اوکې ورته وایم. ما یو لینک راواخیسته د فایل، هر کله چې ضرورت شي دا فایل زه راخلاص کړم، نو په دې لینک به تاسو کلیک وکړئ او د مسیج ته به یس ووایئ، مستقیم به تاسو ته هغه فایل راخلاص کړي، مستقیم هغه لینک چې لري هغه به راخلاص شي. په دې ډول تاسو کولی شئ د فایل لینک راواخلئ او د شیټونو ترمنځ لینک جوړ کړئ. اته نور اپشن هم دي، هغه زه دومره اړین نه بولم. مثال په ډول کریټ نیو ډاکومنټ دی چې تاسو ته یو لینک جوړوي. کله چې کلیک پې وکړئ، کولی شئ تاسو ته یو فایل جوړ کړي، یو نوی اکسل شیټ راخلاص کړي. د مثال په ډول زه دا د کمپیوټر په نامه دا فایل غواړم راخلاص کړم. نو کله چې اوکې ورته یو لینک جوړ کړي چې کلیک وکړئ په لینک باندې، یس ورته ووایئ، تاسو ته به یو نوی اکسل شیټ راخلاص کړي، او نوم به یې هم کمپیوټر. او یا هم کولی شئ تاسو د ایمیل یو لینک برابر کړئ چې بیا کولی شئ مستقیم هغه ایمیل ته ایمیل وکړئ، مسیج وکړئ. نو راځو ایمیل ادرس ته دلته کولی شئ تاسو خپل ایمیل ورته ولیکئ، ahmad@gmail.com، او بیا به اوکې ورته ووایئ. نو کله چې هر کله غواړئ دغه کس ته ایمیل وکړئ یا لینک راخلاص کړئ مستقیم ستاسو په آوټلوک یا جیمیل کې، نو په لینک به کلیک وکړئ. دلته پوښتنه کوي چې ته مثال څه شي کې غواړې د خپل جیمیل یا دغه لینک راخلاص کړې تر څو کس ته مسیج وکړي. نو په دې ډول تاسو کولی شئ د لینک په برخه کې د شیټونو ترمنځ، د فایلونو ترمنځ یو لینک برابر کړئ. نو دا و د نن ورځې درس.
تر بیا الله مو مل شي.